او اوس با پنړی کې په ژپور پیښو ته ورشو چې بیا یې هم زما هم کاره رڼا دورانی غورځنګ ستاسو خدمت ته وړاندې کوي. د نوي کال په ویاړ جشنونه او محفلونه په بیژن کې پیل شول. په بیژن کې د ځمکې په نوم د کار معبد کې یو ځل بیا د پخوا په شان هغه مراسم ترسره شول چې د پخوانیو سلطنتونو امپراتورانو به معبد کې خپلو خدایانو ته سجدې کولې. د ښار په دې معبد کې د ښامار یوه دودیزه نڅا هم ترسره شوه او د نوي قمري کال چې د مارک په نوم میل ولمانځه د کوچني ښامار په نوم هم یادیږي. د ټولې آسیا نه ګڼ شمېر خلک د خپلو کورنیو سره یو ځای دې اونیز مراسم ته د سیل لپاره هم راغلي وو. په برازیل کې هم د دې هېواد کلنی او تر ټولو لوی کارنیوال ترسره شو. دې کارنیوال یا جشن ته نه یوازې د برازیل څخه بلکې د نړۍ د هرې خوا څخه په میلیونونه خلک راځي او د دې نه هېریدونکي جشن څخه لیدنه کوي. هر کال د برازیل د رو د جنیرو په ښار کې د سلو څخه ډېر مختلف کارنیوالونه جوړیږي چې بیا د نړۍ د هر ګوټ څخه خلک هم لیدلو ته راځي او هم پکې ګډون کوي. دې جشن ته خلک رنګارنګه کالي پرتنوي او د مختلفو تخت روانونو په تیرولو سره دې کارنیوال ته نوره هم ښکلا ورکوي. لکه څنګه چې ټولو ته دا معلومه ده چې د چینایانو په جنترۍ کې سږ کال د مار کال وګڼل شو، نو د دې لپاره د تایوان په یو معبد کې هم د سلو څخه ډېر ماران راوړل شوي وو او خلک یې پر اوکو باندې ښودل او یو ورسره یې عکسونه اخیستل. دې ځای ته ناوې او زوم هم راځي او د سپین مار سره یادګاري عکسونه اخلي. دا ماران چې تاسو وینئ بې خطره ماران دي او هیڅ ډول زهر هم نه لري. سپین مار د جاپانیانو او چینایانو په جنترۍ کې د خوشبختۍ معنا ورکوي. آیا تاسو به داسې سپي لیدلي وي چې وکولی شي پر بایسکل سپور شي، سکوډر پر سر وګرځي او یا دا چې د سکیټ بورډنګ پر سر وزغري؟ نو دا ټول د نورمن په نامه سپي په توان کې خبره ده. د هغه خاوند ګیبي وایي چې هغه کله چې د دوه اونۍ وو، هغه بازان د ماشومانو د سکوډر خواته ورنږدې کاوه او غوښتل یې چې پر سکوډر پر سر کښېني. نو اوس هغه په امریکا کې په یوه ټلویزیوني خپرونه کې هم مرکزي رول لوبوي او خلکو ته خپل مهارتونه له دې لارې ورښیي.